مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الاهوال مقتدين مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم احترم مسلمانا अल्लाह तबारक व तआला बमन कौता सुबान दे देर लोय मेहरबानी फरमाएला जे अल्लाह तबारक व तआला मन कौता सुल जिंदगी राखला औ द रमजान अल मुबारक द आजिम शान मियाश बमन कौता सु को जिंदगी के राल औ मन कने सिख शुआ तो दो है अल्हम्दुलिल्लाह औ बिया अल्लाह तबारक व तआला دنی عظیم شانی مبارک میاشت دے دا اہم پریزی چی آغا صوم رمضان دے چی پدی میاشت دے اللہ تعالی روجی پر ازگڑی دی او دا اسلام رکن دے حضور علیہ السلام فرمائی بنیاد اسلام علا خمس دا اسلام بنیاد کو بنزو خبر باندے دے شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول الله اولنای بنیادی خبره د اسلام دا دا چې لا اله الا الله محمد رسول الله و اقام الصلاه او دین بنیادی سیس او د اسلام رکن هغه سشه ده هغه موږ د اقامۃ الصلاه موږ قائم ول دی او دریم سیس چې ده هغه ایتاء الزکاه زکات ورکول دی او څلورم سیس صوم رمضان در رمضان المبارک روجی دی ولدی او بنزم سیز وحج البیت من استطاع الیه سبیلا د بیت الله شریف حج دی چې څوک هغه ته لاره طاقت لري دا بنزم ستونه د اسلام ارکان دی او دا د اسلام غټه بنیادی خبره دی نو الله تبارک و تعالی د اسلام د دغه اهم رکن د تازه کولو او باغی باندې د عمل کولو او د دې د ژوند کولو الله تبارک وتعالى موږ او تاسو ته توفیق راکړي دا د الله تعالی لوی احسان دی او دا د الله تعالی لوی مهرباني ده ډیر خلک په داسې دا خبره موږ بار بار کوو په بیانونو کې چې مسلمانان دي دعوت اسلام پکې او د میاش کې به موجود هم وي په دې علاقه کې به هم وي سب اس مغزر بیماری بو تا نہیں لیکن اگر وجی نہ نس ابو تا در وجو نی ول توفیق نہ ملا وی گی اور وجی نی ول ابو تا انتہائی گران او مشکل دی من گو تاسو د الله تعالی دغه د اسلام دا اهم رکن آسان کو او د امیر د ادا کولو توفیق را کو دا د الله تعالی خصوصی مهربانی ده او بیا د ټول اعمالو نه علاوه په دې وخت کې چمن او تاسو اهم اعمال ادا کړو یو پاره کې تراوی دي او دین د تراوی په جمع سره ادا کول دي او دریم پاره کې د قران کریم ختم کول دي دا درې اهم سنت الله تبارک وتعالى پاره باندې عمل کولو او د هغه د ژوند کولو توفیق من او تاسو ته راکو دا د الله تعالی لوی احسان دی او دا د الله تعالی لوی مهرباني او دا د الله تعالی لوی پیرزونه ده او محترم دا موقع چې موږ او تاسو ټول د الله تعالی په کور کې ناس یو د الله په کور کې جمعات کې سړی اسې ناسي کده ذکر نه کوي تلاوت نه کوي موس نه کوي او خاموش په ادب سره ناسي نو هم دته د عبادت ثواب ملالي حدیث مبارک کی نبی علیہ السلام فرمائی احب البلاد الى الله مساجدها بخارونو کی اللہ تعالی ته د ټولنا خو زین چدی هغه جمعه ته دی و
وابغض البلاد الى الله اسواقها او ده الله تعالى بالنسبه مبغوز تر مبغوز ترين زينه چې هغه بازار نه ډیر خلک سمندرونه داسې دي چې هغه اکثر د تراو توفیق ته هم نه ملاويږي د مانزه توفیق ته هم نه ملاويږي خو څنګه چې روزه ماته کی او بیا په بازارونو باندې او یو ځای کې بل ځای کې ګرځي او د دشمنی پوری ګرځي دا چکرې لګي او مختلف غفلت کوي او بل يهوديانو زمنګ او استادو د گمراه کولو د پاره داسې آلات راوستي دي داسې سيزونه راوستي دي چې زمنګ او استادو تعلق د الله تعالی نه ختم کی زمنګ او استادو توجه د اخرت نه وګرځي زمنګ او استادو د تباهي او د بربادي اسباب جوړ کړی دي او موږ او تاسو په خپل پیسو باندې په خپل لاس باندې اخلو او خپل دنیا او اخرت دا یو غاڼه برباد کړو نو څوک په موبایل کې نه لګیا یې څوک په سکه او څوک په سکه نو دا الله تعالی احسان دی چې موږ او تاسو په جماعت کې راجمع یو او بیا د الله تبارک وتعالى د کلام د ختم په سلسله کې او د خپل دین د معلوماتو په باره کې د قران کریم د عظمت په باره کې د حضور علیه الصلاه والسلام د سنت مبارکو په باره کې چې موږ او تاسو سوایو او سواو او بیا په داسې موخه کې دعاګانې هم قبليږي نو ان شاء الله موږ او تاسو به کوشش کوو چې تر ډیر وخت پورې د الله تعالی په لیکور کې کینو او د دې موخې نه پیدا واخلو او انتهائی د ادب او د احترام مظاهره کو او ځان په خبرو باندې پوه کو اس پته نه لګی چې په کومه خبره باندې الله تعالی موږ او تاسو ته هدایت کوي کومه خبره زموږ او تاسو ته هدایت او د کامیابی ذریعہ ګرځي او د الله تعالی د رضا سبب ګرځي محترمو اولنۍ خبره چې هغه د تراو ده او دریمه خبره بیا په جماعت سره او دریمه خبره په دې کې د قران کریم ختم او هر چې تراوی دي حضور علیه الصلاه والسلام په خپل باندې تراوی کړی دي بخاری شریف کې روایت ده حضور علیه الصلاه والسلام یو شپه راووتلو ودرېدو د تراو په مونځ باندې کم صحابه چې په وخت باندې موجود وو هغه پسې ودرېدو د حضور علیه الصلاه والسلام سره تراویح وکړي دغه صحابو بیا نور صحابو ته وویل چې بیګان نبی علیه الصلاه والسلام دا سی اوبد کوم څکړه ده ډیر مزیدار مون څه کړه ده نو صحابه خود دې خبر حارسان او شوقیان او میناناکو په دې خبر پسې ګرځیدل نو چې کم خبر شو سبا لا غره اغلا د جمعه کې نور غنه سی واشوا بیا په درې مشه باندې نبی له صلوات و سلام بیا تراوی فرمایلی دا به نه زیاته غنه وا په سلوره مشه باندې حضور له صلوات و سلام تشریف را نوړو نو صحابه و تعارف کوي دا الله رسوله ویتا سو بیګارا نغلی او زمونږ دا تمنا ده او مونږ ډیر خوشاله شو په دې باندې خدا باقیش به هم تاسو مونږ دا مونږ کوي ډیر مزه یې کړی دا مونږ ډیر خوشاله یو حضور علیه الصلاۃ والسلام فرمایل زذک بیا را ونه وتلم چې زما دا خیال راغی چې اصل نه دا مونږ زما په امت باندې واجب شي او فرض شي او بیا زما امت کمزوري دی هغه به نشي کولای اصل نه چې ګناګار شي دمر مشفق پیغمبر چې شرعي احکاماتو کې زمنګ او استادو دمر رعایت او خیال ساتل دي نو حضور علیه الصلاۃ والسلام فرمایل چې زه څنګه بیا راونه وتم چې زما په امت باندې واجب شي او هغه به نشي کولای نو ګناګار بشي نو د دې وجنا دا تراوی سنت دي او دا په جمع سره کول هم سنت دي او په دې کې د قران کریم ختم مبارک دا هم سنت دي دغه حدیث مبارک نه د تراو سنتیت هم ثابت شو او بیا په جمع سره کول هم دا وی سنتیت هم ثابت شو چې دا سنت کفایه دي او هر چې د ختم مبارکی نایک هم حدیث مبارک ته بخاری شریف کی راضی چې حضور علیه الصلاۃ والسلام د رمضان المبارک په میاشت کې با یقتیه جبرائیل کل لیلۃ جبرائیل علیه الصلاۃ والسلام به هر شپه راتو فیدارسه القرآن حضور علیہ الصلوۃ والسلام ته په تراو کې قرآن اورو او یا به حضور علیہ السلام مخ کې شو قرآن به وی جبرائیل علیہ السلام په شاته ولاړ دی لکه
څنګه چې یو حافظ مخکول لري یو بل پس شاته ودرې یا فاتح وي نو په دې طریقې باندې قران او رسول دې په تراو کې بل رسول الله صلی الله علیه وسلم اجودا من ریح المرسلا حضور علیہ الصلوۃ والسلام دا سخاوت په بیا د تیز سلې نه هم زیاتو اسن نبی علیہ الصلوۃ والسلام انتهائی سخی وو خو چې کله به د جبرائیل علیہ السلام سره قران واړو نو بیا په هغه وخت کې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سخاوت دا نور هم سیوا شو ود تراو مبارکی یو سو اهم خبرې کو چې آیا دا سوره کاته دی د دې مبارکی احادیث ډیر ګټ راغلي دي روایت ډیر زیات دي یو روایت پکې د اتو رکاتو ده او بل پکې د شلو رکاتو ده بل پکې د سلویخ رکاتو ده او اخیری یو روایت پکې د شپیتو رکاتو ده محترمو دا ټول روایت چې دي دا د شلو رکاتو پر روایت باندې منسوب شو دي نو اوس بس صرف شل رکاته کیږي او دا باقی نو سمه روایت د اتو د شپیتو او د سلویخ لا ټول منسوخ دي هغه د هغه سنتیت باقی نه دی پاتې شوی او دا چا منسوخ کړی دي دا مون کنه دي منسوخ کړی بلکې دا امیر المؤمنین زمون او استاد وو د ټول مسلمانانو خلیفہ ثانی د حضور علیه الصلاۃ والسلام سفر عشره مبشره چې چا وته چاته چې الله تبارک و تعالی په دنیا کې د جنت زیره ورکړه ده هغه هستی چې حضور علیه الصلاۃ والسلام فرمایي ابتدو باللذین بعدی ابا بکر و عمر زمان ورستو په دو کسانو پسې ابتدا کوي دا وو په لار روان شي او دا وو په طریقه باندې عمل کوي چې یو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ دی بل عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ حضور علیہ السلام فرمائی لو کان بعدی نبیہ لکان عمر نبیہ کہ زمان رسط پیغمبر رات لے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیغمبر جناب اقدس صلی اللہ علیہ وسلم عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو فرمائی وی اے عمر تو چی پکم لار باند روانی او پا اغا لار باند شیطان روانی تو شیطان ستا مخیل ندرزی شیطان لار بدلی وس کم خلق چې د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ د عمل داغه د خبره مخالفت کوي او داغه مخې له ورزي نو تاسو وای دا شیطان نه ناکاره دی کنه ها دا د ابلیس نه ناکاره شو کنه حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ دا هغه په دور کې صحابه مختلف رکعاتونو تراوی کولې نو تمیم داری رضی الله تعالی عنہ اغه وته فرمایل به اترك يا امير المؤمنين يا امير المؤمنين اترك هذه الامه به اي د مؤمنان او اميرا اي امير المؤمنين دا مؤمنان دا متفق کا سوق لدیا دي اتره کا ته کوي سوق سلويس را کا ته کوي او سوق شپته را کا ته کوي د ټول د پاره یو عدد خاص کا او دا ټول متفق کا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ هغه عبید بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ ته فرمایل چې دا قرآن لوی پاره حضور علیہ السلام فرمایي چې سلور کسان نه تاسو قرآن زده کړئ یو پای کې عبید بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ هغه ته ته مخ کې او شل رکعات کوا او ټول صحابو ته تاسو بل شاته ودرې گئی ځان نه ځان به تراوی نه کوي نو څومره صحابه چې په دغه وخت کې موجود یو صحابي حضرت عمر رضی اللہ عنہ باندې اعتراض نه کړی چې نه تراویح دومره دي اته رکعت دي یا سلویخ رکعت دي یا شپېته رکعت دي یو صحابي هم اعتراض نه کړی ټول صحابه اتفاق کو او په اتو رکعتو په شلو رکعتو باندې ټول متفق شوي که تاسو اوس دا وایئ چې په عربو کې خلک اته رکعت کوي یا زموږ پاکستان کې بعضې خلک اته رکعت کوي به کنه که څوک دا خبره کوي چې دا دین خو مونږ ته عربو رارسول دی او دین دار په نراغل دی بالکل دا خبره هم من او زه تاسو کوم چې د دې زمانه عرب مون تر دین را رسول له جواب را کوي د دې زمانه عرب را رسول له دا دین د دې وخت عرب نراغل دی کله نن سوال له سوال مخکې
دننا سوال سوال مخ کی صحابی کرام و تابعین دا دین من کرا رسول دے حق عرب من کرا رسول دے من بالکل دا عرب دا صحابی کرام و دا تابعین و دا تب تابعین دا خیر القرون دا زمانی دا عرب دیو کا عجم دی دا بطول من پیروکارو دا بطول خبرتا دا حکم تا او دا غیر طریقی تا من لبیک والی آغا زمان مقتداغان دی او آغا زمان رہنمایان دی رستنی نا نو کدا موجودہ عرب دا صحابو پطریقہ روانی بیا خو ٹکتا دا تابعین پطریقہ روانی بیا خو سیدہ او کدا سی نہیں زمان دا موجودہ عربو اتباع نشکو علی من دا صحابو اتباع کو من دا قرآن او دا حدیثو اتباع کو دا زمان مخترمو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ طول صحابہ پا دا غشل رکاتو بانی متفق شوی دی پا دی بانی اجماع دا امت را گلی دا او قرآن کریم دا امت اجماع او دا امت اتفاق دا حجت او دلیل کر زول دے اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائی وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا چاچی دا رسول نا فرمانی اکڑا دا اللہ نا فرمانی اکڑا دا رسول نا فرمانی اکڑا من یشاقق اللہ ورسوله ویتبع غیر سبیل المؤمنین او دا مومنانو چکم اللہ دا غیر پری خلدہ مومنان مسلمانان طول پیو طریقہ روانگی او تا بل لار اختیار کزان لا نو اللہ فرمائے چاچی دا مومنانو اگر متفق علیہی چی بکم دا غو اتفاق دے اگر لار پری خلدہ او بل لار اختیار کا وَلِّهِ مَا تَوَلَّا دَغَ سَڑَي بَمَنْ حَقَ تَرَبْتَوْ كَرْزَوْ كَمْ تَرَبْتَوْ چِدَي كَرْزِي دَلَلَي وَنُسْلِهِ جَهَنَّمَا او اللہ فرمائے من بلے جہنم تو برزو وساعت مصفیرا او دیر ناکار اللہ دا حضور علیہ السلام فرمائی علیکم بسواد العظم بتا سباد العظم دی چھتا زماد امت دنیکان و خلق چکم لو جماعت تے باگے پس روان شئی حضور علیہ السلام فرمائی لا یجتمع امتی علی الصلالہ زما امت دا پا گمراہی باندی نا اتفاق نا گئی دلی دور صحابو چی اتفاق کو دا پا گمراہی نا دے دا عین دین دے او دا عین دا نبی علیہ السلام سنت طریقہ دا زستا سنت اپوس کم عمر فاروق رضی اللہ عنہ دا پیغمبر طریقی خلاف کولش یو بل صحابی کا ولشی تو چی دیر طول صحابو پا دی مان اتفاق کم دا پیغمبر سنت دیو کنے دی دا دیر خلق کوئی دا شدو رکاتو ثبوت کم زیکی دے او منگ تاو خائی دا می در تاو خوا دون صحابو پا دیبانی اتفاق کرے دے دو دقا منسوخ شو ہم تبا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے دیر خبری منسوخ شو دی خوالا کی وسن کئی دیر خبری منسوخ شو دی او دا پا اصل کے زمان مخترمو دا دا یہود نسوارو سازشتے پا دیبا خبکے گئے نا دا دا انگریزانو سازشتے چیم دا دی زمان دا دین اسلام مطالعی کرے دا دا قرآن و دا حدیث مطالعی کرے دا چی دا سی مسئلی پا دی اسلام کی او پا دی دین کی دا سی نکتی منگر او باسو چی دا آغا پا دی مسلمانانو کی من خوریدو او دا بی پوجہ پا مسلمانانو کی اختلاف پیدا شی پھر قواریت پیدا شی دل پری پیدا شی او دا دوی دا یوالے دا دوی دا اتفاق او اتحاد دا ختم شی دا نم نشل کا رمخ کی زمان یو ملگرے دے ڈاکٹر دے دا برد رشکیل دے آغا ما تا خبر کری وا وی زمان یو ملگرے او آغا پا دا انگریزانو پا ملکیو یو انگریزی ملگرے او آغا ور تبی رازتا بانی چکر لگو یو زیت ای بوت دو ات چلاڑ یو دیر شب علاقی تلاڑو نوی یو خود خونتا که خیستا بادی شروع شو گمبتون دی او مناری دی او دا اغا طول عبادی ندا سی وقت دیوال تاو دی او یو گیٹ پی لگی دلو کلا چه منگا گیٹ تا ورسی دو آئی بانی سیکورٹی ورادا زمان تالاشی واقستا او منگی وردن نبو دن چلاڑو آئی کی پاغذے کے چکم خانہ کر دے دو خیستہ خیستہ خپلی گری ہوئی او خیستہ خیستہ جامعی آنستی ہوئی کورتا دا عرب آگا لباسی آنستے ہو تو حکومہ آنستے ہو او چی کلا بیامن لارو ورندن ہو تو یو کندری تلارو پاہی کی بخاری شریف درس کی گی ببل کی دا قرآن درس کی گی ببل کی دا بل کتاب ببل کی دا بل کتاب تو زمان اسلامی کتابوں نے چلی دا گے درس تعلیم تعلق پا کی روان دے منگا دا مناظر وقت الگر زیب پا دے زیبان دے کلا چی بیا واپس را روان شو دے زیبان را او دو وی دی انگریز مانا تا پوسو کو چی تارا دین سی برتوا هستو وی ما وفیر چی دا خو زمان مسلمانان رونا دی او دا زمان تا دین اسلام تعلیم او تعلوم سیکنا سکانا از دکلا خودن دیگی وی ما تاوی چی دا خو دین اسلام خودن دا خدا زمان خپل خلق دی
دا کم کسان چې ته یې نه دا زمون خپل خلک دی دا زمون انګریزان دي دا مون تیارو د دې لپاره تیارو چې په دې اسلام کې په دې دین کې داسې خبر راوباسي داسې مسلې راوباسي داسې نکتې راوباسي چې هغه په مسلمانانو کې مونږ خورېږو او مسلمانان د یو بل سره مختلف شي د یو بل سره په جنگ شي د یو بل سره اختلاف پیدا شي د یو کې ډلفري او فرقواریت پیدا شي د امام او د مقتدي اختلاف پیدا شي په کور کې د پلار او د زوی اختلاف پیدا شي په ګاونډ کې دا شان په کلیو په علاقه کې دا ټول مسلمانان په یو بل پورې ولګي دس یو سکیم او دس یو سازش روان دی د دین په نوم باندې او د اسلام په نوم باندې د قرآن په نوم باندې د حدیث په نوم باندې همیشه چې مسلمان دوکه کیږي همیشه چې مسلمان خرابیږي د دې اسلام په نوم باندې دوکه کیږي د کوپر په نوم باندې نو او همیشه چې مسلمان دوکه خوري او خرابیږي د تدخل رور مسلمان ته وجه نقصان رسی وای ګر کو آگ لگ گئی ګر کی چراغ سے او دا شانت بیا د یو درې قسمه خلق د شتابو د وجه نه نقصان دین ترسی یو شاعر په خپل شعر کې وای وای هے تباہی دین کے ان تین سے ہے تباہی دین کے ان تین سے شاہ ظالم پیر جاہل مولوی بی دین سے دین تو نقصان ہمیشہ لپاره درې قسمه خلق رسی یو ظالم بادشاہ یو جاہل پیر او بل بی دین مولا دا درې قسمه خلق چې تا دین ته نقصان رسی کوي نو په دې جامه کې نقصان رسی یو تا هم منسوخ شوی دی دا غین علاوه په ابتدا د اسلام کې په مانزه کې خبره کول جایز کله چې صحابه فرمای بخاری شریف روایت ته چې کله د قران کریم دا آیت نازل شو چې وقومو لله قانتین الله تعالی ته چپ چاپ خاموش ودرې گئی نو بیا خبره کول منسوخ شو ادینه مخکې به موږ رالو یو بل نه به تاسو کوله که څومره کته شو دی یو رکعت شو دی دوه رکعت شو دی دا وا سلام او هر خبره به کیږي خو چې کله دا آیت مبارک نازل شو بیا خبره کول بند شو او تاسو وای دین دارو نه راغلی دین موږ تارا کولا سره دی به شک چې دا په موجوده عربي چل کوي تاسو ته پته ده رینګ ور تراشي موبایل راوګاسي او هغه دې یو ګوري چې دا چاره ته رینګ کړی وګوري وته داسي او بیا ډیل کې بیا ته وای سوالا سوالا وای کنه وای سوالا سوالا زه په مانځه کې یم په مانځه کې وای دا خبره وکړې کوه نه کړې او د قران د دې آیت ته ثابت شو چې چا په مانځه کې خبرې پرې دا مونږ دي یرفع یدیه فی افتتاح الصلاه نبی علیہ السلام چې په کله مونږ شروع کوو د
تکبیر تحریمه به کولا لاسونه به اوچت کړو ثم لا یعید ولدین ورسته بیا لاسونه نه دی اوچت کړی دا د نبی رسول سلام نه دا شان عبد الله بن مسعود رضی الله تعالی عنہ هغه فرمایي لا ترفع الایدی الا فی سبع مواطن لاسونه اوچتول نشته د پمانځ کی مگر صرف لاسونه اوچتول نشته مگر صرف په وو زینو کې لاسونه اوچتول شته پای کې درې زینو په مانځ کې دي یو په تکبیر تحریمه کې بل په دعای قنوت کې او دریم د اخترونو په تکبیرونو کې او دا باقی سلور دینو چې دا په حج کې دي دا په مانځ کې نشته ده دا شان دی عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ حدیث مبارک کی راضی کان عمر و علی او حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ علی رضی الله تعالی عنہ لا یجهرانی دی بجهر نکو بی بسم الله الرحمن الرحیم والتعوذ والتامین عبد الله حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ او حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ دا خلفائے راشدین دی دوی با بسم اللہ پا زورا نوی او زب اللہ پا زورا نوی او امین بین پا زورا باندی نوی حضرت دغه شانتی امام بخاری رحمت اللہ علیہ آقا پا خپل کتاب کی ذکر کردی دی وقال العطاء الامین دعا ان امین دا دعا دا لیکن امین معنی صدا یا اللہ زمان دعا قبول دی زمان دا سوال قبول دی نا فرمائی دا دعا دا او قرآن فرمائی وس من قرآن تا پیش کو دا خبر چی دا امین پا زورا ویل غور دی او کپٹ ویل غور دی نا اول قرآن دی او بیا احادیث دی قرآن کی اللہ تعالی فرمائی او دعو ربکم تضرعا و خفیا دا اللہ تعالی نا سوال کوئی دعا پوڑے کپٹ پا زورا بناوائے دا شاہ نبی علیہ السلام کلا چی با آمین ہوئی خفز به صوته قال आवाज خدکړې وکړم روایت کې راغله چې نبی اسلام حضور امین ویلې دا د تعلیم ته پاره ویلې صحابو ته دا ولا چې په دې کې امین شته خدای مطلب دا نو چې دې سنت کو کرتا عمر پر حضور باندې امین چا کې دا حضور باندې دا شانتي قرات خلف الامام چې په امام پس ورسته قرات ویلې الحمد شریف ویلې نو دا هم منسوخ شوی دی نبی علیہ السلام اول قران دے قران کے اللہ تعالی فرمائی اذا قرئ القران کلا چ قران ویلے کیگی فاستمعوا له تاسو توکیل و انصتوا چپ شی لعلکم ترحمون چ پتہ سو باندې رحم شی حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ منز کو په منځ باندې ولاړو د ماسپخین منز سر منز شاته پس یو کس قرات کو دا اگر او ګرځیدو او ډیر خوش شو تا وی تاسو وسوم د قران کریم په دې آیت باندې نه پوښیوی چې الله تعالی فرمایي کله قران ویلې کیږي نو تاسو چپ خاموش ودرېږئ زه چې ستاره مخ کې ولاړم نو ما کې راحت نه وي چې تولې لګیاوي ته خاموش ودرېګا ال امام مزامن امام ستا زامن دی او ستا وکیل دی هغه ستا وکالت کوي ته خاموش ودرېګا مونږ چې کله لاړ شو کنه عدالتونو ته لاړ شو نو د جج مخه ته خبرې سوپې وکیل کوي هم خپل شریک لګیږي وکیل کوي تو ال امام مزامن دا امام ستا وکیل دی د الله تعالی تاسو ته وکالت کوي لګیاره ته خاموش ولاړې کوم احادیث کې چرابل چې تاسو سوره فاتحه وای نو موږ دا وای چې سړی ځان نه مونږ کینو سوره فاتحه به وای او کله چې د امام پسې ولاړې یا به سوره فاتحه نه وای یا په دې آیت باندې عمل کوي دې دې کې ودا حدیث پرې دی او دا شان دی بل حدیث ته نبی علیہ السلام فرمای من له امام جد چا چې مخ ته امام ولاړ دی امام شتا د نیو په امام پسې کړه دی فقراءة الإمام قراءة له ده إمام ده تلاوت أو قراءة ده ده قراءة تلاوت ده ده بنوى ده خبر إمام خبره ده دستاز موالين ده ده مخترب ده خبر پريخ وده شمي ولهذا ده ده يهود سادش ده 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 نصوارو سادش ده منگو تاسو ده غير شکار نجوني بو منگو تاسو ده پخبل جماعت کی پخبل محلة کی پخبل کور کلی کی اختلافات نه پیدا کو انتشار نه پیدا کو یو حدیث دی بل حدیث له پڑھس باندې نه راچو زمون امام حنفی دے زمون مشران سٹاف لار ستانی کا هغه سو احناف د مشرق نه مغرب پوری د جنوب نه شماله پوری ټول دنیا اکثریت کو پیدا احناف دی په قران باندې شاه ولی الله رحمت الله علیه تاسو ټول ته معلومه ده چې هغه انتهای په قران او په حدیث باندې پویدو هغه خپل خبره لیکلی ده چې ما دا اعظم اراده وکړه چې زه به نور تقلید نه کوم زه به یو امام تقلید نه کوم د دین مسلې دې زه په خپل د قران نه راوازم او په قران او په حدیث باندې بسری په عمل کوم دا هغه فرمایي چې ما خوب ولیدو په خوب کې مې داسې ولیدل د نبی له صلوات و سلام قبر مبارک مو ولیدو د حضور علی سلام د قبر نه سلور نهرونه جاری ده او بهیږي نو ما ته وویل شو چې په دې سلور نهرونه کې په پوهه د دین او زمو
مطلب دار چې پدې سلوک مذاهبو کې چلےګه د دې د بهر سموږه خو پای کې یو نهرو چې هغه ډیر وسیو او ډیر پلنو اما په خپل معلومه کړه او محبرین راته کوي چې دا وسیو نهر چې دی دا مذهب حنفی دی دا د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه مذهب دی پدې کې چلےګه زمان استاد امام امام ابو حنیفه رحمت الله علیه منتدا غو مذهب باندې دا غو تفریق باندې فخر دی الله دې مونږ ته پدې استقامت راکړي او الله دې مونږ ته پدې باندې اتفاق نصیب کی زمان ټول علما دیوبند هغه احناف دي اهل سنت والجماعت دي دا څومره سي حیثیت تا او دا څومره امامان چې دا ټول د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په شاګردانو کې دي عبد الله بن مبارک رحمت الله علیه چې دا د امام بخاری رحمت الله علیه په استادانو کې دي هغه فرمایي فلانت ربنا آدا درمل على من رد قول ابي حنيفه واذا شبو تذرون په مقدار باندې لعنت دی د الله تعالی هغه چا باندې چې څوک امام ابو حنیفه رحمت الله علیه قول رد کړي د امام صاحب څومره مذهب چې دی څومره اقوال چې دي دا ټول د قران نه ثابت دي او دا ټول د صحیح احادیث نه ثابت دي امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په خپل باندې فرمایي اذا ثبت حدیث صحیح فهو مذهبي کله چې په مسله کې صحیح حدیث ماته ویلاو شي دا حدیث زما مذهب دی زه د حدیث خلاف نه کوم امام صاحب فرمایي چې کله تاسو زما یو قول بیا مندو چې هغه د صحیح حدیث خلاف دیوال لري واچوي دې خبرو د امام صاحب ثابت شو چې د امام صاحب مذهب چې دی دا بالکل د صحیح احادیثونو ثابت دی الحمدلله موږ تاسو کوم د منځره طریقه کو او نو کوم د دین په طریقو باندې چلیو چې دا د مذهب حنفی دی دا یقینا د قران او دا د صحیح احادیثونو ثابت دی او دا د اجماع د صحابو نه ثابت دی دا د نبی صلی الله علیه وسلم د مرفوع روایتونو ثابت دی الله تبارک وتعالى موږ تاسو لا په دې باندې د پدې باندې الله تبارک وتعالى موږ تاسو ته استقامت توفیق راکړي او الله تبارک وتعالى دې موږ تاسو ټول مسلمانان ته اتفاق او اتحاد نصیب کړي دا د يهودو سازش دی دا غریزانو سازش دی دا وخت موږ په روپۍ خرج کړي مهنت هم کړې لګیا دي د دې خبرې لپاره چې مسلمانان په ستړي په باندې مو د دې کې اختلاف پیدا شي دا مسلمانانو کې ټوټ ټوټ پیدا شي دې کې فرقواریت پیدا شي او دا مسلمانان برباد شي او تباه شي او الحمدلله تر څو پورې چې قران موجود دی تر څو پورې احادیث تر رسول الله موجود دي تر څو پورې دا غي ترجمانی کوم کی علماء کرام حق پرست علماء موجود دي او هغه زمونږ استاد او رهنمایي کوي نو ان شاء الله موږ تاسو ته ګمراهی نشي کار کیدو حضور علیه الصلاۃ والسلام فرمایي ترکت فیکم امرین ما تاسو ته کوسی زونه پریخی دي لن تضلوا ما تمسكتم بهما اس کله به تاسو کوم راه نشي تر څو چې تاسو په ایمان منګولي لګولي کتاب الله او سنت رسوله یو د الله تعالی کتاب دی او په دغه رسول سنت دی الله تبارک وتعالى دې موږ تاسو ته په دې باندې عمل کولو توفیق راکړي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين دعا کوم اللهم صل على سيدنا